عن انس بن مالك رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والجبن والهرم والبخل وأعوذ بك من عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات. بحث تمخ کے ندا شروع دے انسان کل وفات شی مرشی قبر طور داخل کلیشی نال تسی آگے سلسلہ کی کوشش مادا کر رہے کہ ہر حدیث چاہت صحیح دے اغسطا تو مخکراشی خودم رضا چاہت صحیح حدیث تے دخپل زینہ فضول نشی یعنی حدیث کے چیز کمسیس تذکرہ دا بس حقا دا چونکہ دا قبر تعلق عالم الغیب سر دے یودا سے دنیا سر تعلق دے چے انسان پاگے نہ پوئی گی پدے وجہ پدے کے رخ العقل یا دا قیاس سے دخل نشتہ یعنی دا سے اجتہادی یا قیاسی مسئلہ نہ دا دا یوسیز تعلق چے غیب سروی تو پکار داوی چے پائے کے کم چیز مذکور بھی چے انسان داغے یقین ساتھی اور نور پریگ دیو انسانی عقل دیو بنیادی چیز دے دا عقل اور دا شعور پا بنیاد باندے انسان کائنات کے اللہ دل فضیلت پر کر رہے دا عقل کلی نفی کول یاد آگئے دا مناسب استعمال نے انکار کول دا لکمقل خلق کار دے لیکن دا ہمی اور درست خبر دا چاقل اکثر و بیشتر ٹکری ہوئی اغا پدے نہ پوئی گی کہ اللہ پکم چیز رضا کی گی اور پکم ناراض کی گی کلے کلے یو چیز بظاہر دتا یو سخکاری لیکن حقیقتاً اغا چیز جدا سشوی پدے وجہ دا عقل دا رہنمائے دا پارا دا وحی ضرورت ہے دا قرآن اور دا حدیث ضرورت ہے دے طریقے سر دا عقل اصلی محملم معلوم شی اصلی زے اور دا وحی اور دا دین ضرورتم معلوم شی خبر آغا زے گڑا وڑشی چکل خلق دوارا بحثنا دا خپل زین وچت کی اور بیزایا مباحث شروع کی یہ چیز اللہ رب العزت خپل کتاب کے فرمائل دے اور دا اللہ رسول پخپل حدیث کے داغے تذکرہ کرے دا نو کئیو سڑے داغے نے انکار کی نو یقیناً دا کمقل رہے دے دانشی ویلے جزم عقل دان تسلیم ہوئی داغے وجہ دادا چی رضا عقل کسو قصور ہوئی سکمے ہوئی دغا سبب دے دغا وجہ دا چی اللہ رب العزت کم انبیاء علیہم السلام را لیگی اگر پخپل دور کے دا ٹولا نو خیار خلقی پیغمبر بے وقوف نہیں پیغمبر بے علم نہیں اگر نادان نہیں سادہ نہیں ہر نبی پخپل دور کے دا ٹول نلوے خیاری متکلمین اگر اعقل العقلاء ہوئی یعنی ہر زمانے کے چے اللہ کم رسول لے گلے دے اگر دا ٹول مخلوق نا دا عقل لحاظ ترہم ہو رہی
او دکا بنیاد دی چې د هغې په وجه باندې هغه ته عصمت هم حاصل وي او هغه واجب الاتباع هم وي. د قبر او د برزخ تعلق هغه هم چونکې غیب سره دی. غیب دا مطلب چې که مونږ اوس یو قبر وسپړو نو پای کې به مونږ څه اثر نه محسوسو، نه د عذاب د سزا او نه د جزا. لیکن د هغې باوجود قرآن مجید کې او حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې د برزخ او د قبر د عذاب تذکرې شته دی. قرآن مجید نه صاف معلومه ده چې الله رب العزت فرعون او د هغه لښکریان دریاب کې غرق کړل. نو د هغې باره کې د قرآن تفسیره څه ده؟ النار یعرضون علیها غدوا وعشیا. دا کم خلق چې الله مړه کړی دی د فرعون ملګري، په دې باندې ور پیش کولی شي بیگا او سوا. یعنی الله ور کې گرفتار کړی دی، خو ماښام او دارنګې سحر کې پاغې ور کې اضافه گئی. اوس کاره چې یو سړی اوبو کې مړ شو نو یا میان خوړلی یا ختم شوی، او که بالفرض یو کس پکې د ځمکې د پاسه دی لکه فرعون، نو په هغه باندې سړی څه مشاهده نشي کولی. نن کلر شي د هغه په وجود باندې څه عذاب یا سزا نه تسلیموي، نه ویني دی. لیکن آیا د یو مسلمان کاردار چې هغه دا وایي چې چونکې زه نه وینم لہذا عذاب نشته؟ نه، دا مشاهده د انسان کمزوري ده. هغې دپاره چې د کومې مشاهدې ضرورت دی هغه انسان سره نشته. هغه طاقت الله له انسان له نه دی ورکړی چې دی په باندې هغه عذاب وویني. دا دومره اوږده خبره مونږ ولې کوو؟ په دې وجه کوو چې قرآن مجید دا تذکره کړې ده چې الله بیګا او سبا په هغې عذاب ډېروي. اوس که مونږ هغه وینو که نه وینو، که مونږ هغه پای پوهېږو که نه پوهېږو، لیکن تعلق د هغې غیب سره شو. غیب دا مطلب چې زما سترګو کې هغه نه راځي. او دا وینه دی ګڼ مثالونه مونږ مخکې هم پیش کړي دي، بیا هم پیش کوو. مثلا یو سړی نایم دی، اوده دی، خوا کې د هغه خوا کې عمرګری ویښ ناست دی. هغه اوده سړی په خوب کې کله خوب ویني، کله منډې وایي، کله ترړې وایي، کله چغې وایي. لیکن دا ویښ سړی په هغې نه پوهېږي. ناڅاپه چې هغه پاسي نه هغه خپله کیسې وکړي چې ما داسې لیدل او داسې کېدل او داسې کېدل او داسې چغې مې ووالې دی که چا ونه دی. دا یو زنده مثال دی. یو سړی چې کله د خوشحالۍ څه خبره واوري دی په هغې محسوسوي که نه محسوسوي؟ تا ته یو سړی دا ووایي چې ستا زوی کوم چې روک شوی او میلو شو، نو ته به خوشحاله شي که خفه به شي؟ د خوشحالۍ انتها به نه وي. لیکن دا خوشحاله احساس خو یوازې ته کولی شي، بل سړی د هغې اثر پتا نه ویني. څه اثر به ویني هغه؟ یعنې دنیا کې هم ګڼ څیزونه داسې دي چې مونږ یو سړي ته یو خبر ورکوو د خوشحالۍ یا د خفګان، د هغې څه جذبات او احساساتو کې د هغه څه دوڑ شروع شي، څه لهر شروع شي، لیکن زندہ ہوتے ہوئے ژوندی بنی آدم هم په هغې نه پوهېږي چې دا څه دي. په دې وجه د قبر د عذاب نه یا د قبر د جزا نه په دې بنیاد انکار کول چې مونږ یې وینو نه، دا غلطه ده، دا یو بدعت دی. قبر کې جزا شته دی، قبر کې سزا هم شته دی، او دا د اهل سنت والجماعت مسلک دی. بیا د اهل سنت والجماعت مسلک داوم دی چې الله رب العزت د روح سره سره جسیلم جزا ورکوي، جسیلم عذاب ورکوي.
دا عقیده ده په دې کې بل خامه ده یعنی جوسا چې څومره ده نو الله پاره کې جزا ورکوي اغلا سزا ورکوي اغلا هغه محسوسوي البته یو دو کسان دي چې اړي د انسان جوسه سره د انسان د روح تعلق اخو تسلیمي بشک لیکن اړي دا وایي چې جزا سزا اصل کې روح لرا بلکې خو جوسه لنه یو محمد بن جریر طبری دے چاہتا عام خلق امام طبری ہوئی ادرے محمد بن کرام دے داغی قول لارے چھے جزا و سزا اصل کی روح لرا جسے لنشتا پٹول امت کے دا ٹول امت دے اجماع خلاف دے خلقو کر دے وہ لے کر دے خامخا فتوی ملگا وجدا کافر شوی یا دا معتزل شوی ابن جریر طبری سورکوٹ سره خونه ده هغه ابن جریر چاغو تفسیر کې د ټولنا بنیادی کتاب جامع البیان لیکل ہے 20 جلد کی کتاب هغه کتاب چې هغه باره کې امام ابن تیمیہ لیکلی دی چې یو سړی چین تلړشي دې لپاره چې هغه ابن جریر طبری تفسیر حاصل کی نو دا سفر سډیرو غدن لږه لپاره دارنګه د ابن جریر یو کتاب ہے تهذیب الاثار ویغه دا پاره تهذیب الاثار کې دا لومبنه کتاب دی چې هغه دا حدیث او تضادات ختم کړی دي ان بعض حدیث دا سری چا قرآن ہے کہ دیول مخالف کاری ابن جریر لمبنے محدث دے چاگد دینا بحث کرد زمونگ دخل قڑے رجیب و غریب حرکتی دی دیو عالم پا تفرد نپوئی دے تفرد ہوئی دلال نہ دے تفرد جدا ہے چیز دے دلال گمراہی اور جدا چیز دے ابن جریر غند سڑیتا تک کافر ہوئے ابن جریر غند سڑیتا معتزلی ہوئے دا بڑیرہ غلط خبر شي اصل دا دے انسانان خطاگانی کی خطا دا علم پا بنیاد باندې کی او دا غیر دا وجہ غی یو انفرادی کار خپل کی یو انفرادی رائے واخلی منگا غیر آئے تا غلط ہوئے اگر آئے تا نادرست وایو لیکن چونکہ سڑے حق پرست عالم دے دا قرآن و دا سنت صدا سے نہ دے چھے دا شرک اس بات کئی صدا سے نہ دے چھے دا دین مذاق اڑاوئی پدی وجہ دا غلطے تا ان غلطی وایو ایک اتباع نکو لیکن تا کافر نہ وایو دا تکفیر فتنہ دیر خطرناک دا بیا دے دور کے وہ خلق ہو دے کے دیر دا سخانہ کار اغسطر بس معمولی وندے اختلاف ہو دا کافر مہر بلگئی دا تفرد دے خلقو تفرد دا عالم آغا غلطی بھی چی آغا دا قوم نا ہٹ کر بھی دا غی بنیاد سباز علمی دوکی بھی علمی لحاظ سرد دوکو لگی اور دا غی پا بنیاد غی او قولو کی غی دا تفردات ہوئی دا صحیب نہ دے یو سڑے چی بے علم جاہلی نابسد دوکشی دین پا معاملہ کے آغا سڑے دوککی چی آغا سر علم دیر نو کل کل آغا آغیر ترتیب نشی اور کولے دامو ہے چی جاہل تخرے بعد خلق عجیبی آغی جوحلا انپڑ داد عالمان نغور گنی قرآن مجید نہ ثابت را چی انما یخش اللہ من عباده العلماء تو قرآن و سنت عالمان چاہید اللہ نے یرید ان کے اغیم ہمی سوئے کم چے پا قرآن و حدیث نہ پوری گئے دا اللہ نے یرید العلماء چاہید قرآن و حدیث علماء اللہ ناصل یرید ان کے خلق دا غرے فتقاضا دا بشریت پا بنیاد باندے دا کثرت علم دا وفور علم پا بنیاد بعض دلائلو کاغی تڑن نشی پیدا کولے غلط شی غریبانان
هغه یو غلطي وکړي هغه غلطه تفرد وي هغه ضلال ملال نه دا صاحب نه چې موږ د چا غلطه ته غلطي وایو یا ورته کافر وي یا ورته غلط شوی وي په ځای دی چې مسلمان ته کافر وي نو خدا وایي چې غلط شوی دی خبره ده خدای ابن جریر طبری رائے دغه چې الله عذاب ورکي روح را ورکي جسیل نه ورکي دارنګه دا محمد بن کرام دا رائے دا محمد بن کرام خسړې نه دی ابداتی دی یو بیتی نه سړی دی ملحد دی زنديق دی ابن جریر داغه نه متاثر نه دی غلطه کوي هغه بشمیره غلطه کوي لیکن د غلطو مقصد دانی چې مونږ خامخا د یو مسلمان تعلق غیر مسلم سره پیدا کړو حافظ ابن تیمیہ یو ډېر لوی نوم دی یو ډېر لوی سړی دی امام ابن تیمیہ رحمه الله خدا مبارک کې دا مشهور ده چې یو داسې روایت چې ابن تیمیہ ته نه معلوم لیس بحدیث اب حدیث نه دومره لوی امام دی دومره لوی حافظ د حدیث دی لیکن داغه بشمیره غلطه دي هغه ته د عرب او جبه کې اختیارات وایي درجل دغه کتاب چاپ شوی داغه اختیارات ابن تیمیہ ان هغه چې ابن تیمیہ خو هغه خپل کړی دي لیکن هغه دي غلط دی غریب داغه په استدلال کې دوکه شوی دی کله کله جذبات ورو کې بدل دی او خبره کړل بار کې د مسلمان طریقه دا نه ده چې دا غلطه په بنیاد چاته کافر ویل شروع شي دا خبره پدې وایي چې د دور کې د بعض خلکو خیال لري چې الله جسیل عذاب نه ورکي نو خلق داغي رشتہ معتزله سره تړي دا غلطی ده دا معتزله نه لیکن دا قول غلط ده دا د وجه سبب وخیم چې د خلق دا قول ول اختیار کړل او هغه کسانم درته خیم چې هغه دا قول خپل کړل هغه دي صوفیاء کرام صوفیاء قول لاره چې الله رب العزت اصل کې جزاء او سزا روح لور گئی جسیلا کور گئی نا هغه جسد مثالی ده هغه جسد مثالی ده زما دا وار ډېر لري پورې رسید ما کتابونو کې امدا لیکلي دي چې علماء دیوبند کې ډېر لوی صوفي دی هغه ته وایي مولانا اشرف علی تانوی رحمه الله دا کتاب اشرف الجواب راواخ لیتا سو پای کې واضح لیکلي دي چې الله رب العزت سزا ورکړي جسد مثالی ده لیکن موږ دې قول ته صحیح نه وایو علم په باب کې خلک غون ځل نه کوي کوله خبره کوي دا قولم غلط ده اصل کې موږ ته وجه تدلل پکار دي چې دی دا قول ول خپل کړل ان څه سبب دی چې دی دا رائے خپل کړل اکثر او بیشتر خلق داسري چې هغه خپل مړی وسوځي لکه اندوان خپل مړی سوځي د دین را تپوس کړه شو چې ویندو تاسو وسوځو دا هو قبر د سره پاتې نشو چې کله قبر پاتې نشو وجود پاتې نشو جسد پاتې نشو نو عذاب د کوم نه ده دا اعتراض ده تاسو وایي قبر کې ارث دي اوس کې یو سړی دی او داسې سړی نه تپوسو کې چې صوفي نه را وسوي ابداوي چې یو د انسان روح دی یو د په جسد کې اجزاء اصلي دي یعنی یو د روح دی یو په دې باډه کې د یو اصلي جز دی چې هغه ته نسمه وي هغه نسمین الله رب العزت انسان دوباره جوړي لہذا قیاس دا وی عقل دا وی چې الله رب العزت نسمه او د روح نه انسان جوړ کی داغه میس کې او تعلق پیدا کی او داغه تعلق په بنا باندې د جزاء سزا ورکړي اصل جواب درې دا غلط لیکن پدې جواب عوام نه پوي
په دې وجه هغې وله دا خبره جوړه کړه چې الله د انسان د جسد اصلي نه یو جسد مثالي جوړ کړي، په هغې مثالي جسه کې دا روح ور واچوي، جزا او سزا اصل کې روح له ورکوي، لیکن جسه هم د هغې اثر قبلي او جسه مایه د هغې اثر ښکاري. د هغې د یو سوال جواب کې دا خبره کړې ده، خو ما مخکې وویل چې دا جواب مناسب نه دی، دیتا اخطا وی غلطه وی، دا د صوفیاو قول دی، نن شهادت توحید و سنت دا رائے خپل کړی دا، خو د هغې د رائے مرکز دغه خلق دی، د صوفیاء کرامو اقوال. د دې خلقو سره یو حدیث هم شته دی، حدیث دا دی چې الله رب العزت د شهیدانو روحونه فی اجواف طیر خضر تسرح فی الجنة حیث شاءت، دا حدیث دی استدلال کې پیش کړي چې الله د شهیدانو روحونه د شنو مرغو ججرو کې واچوي، شنه مرغې را هغه جنت کې ګرځي، الله چې جزا ورکوي نو روح یې ورکوي، شنه مرغې خو هغه جسد نه رهګا، استدلال دې حدیث نه کوي، لیکن دا استدلال ناکافي دی. د دې وجه دا ده چې الله د روح او د جسې په منځ کې یو تعلق پیدا کوي چې په هغې موږ نه پوهېږو. خامخا د اکابرو د وجې غلط رایه مه خپلوه، د روح او د جسې په منځ کې یو تعلق شته دی، هغه تعلق زموږ د فهم نه پورته دی، د هغې تعلق په بنیاد باندې الله د مړي نه د من ربک ما دینک من نبیک تپوس کوي، دا غي تعلق په بنا باندې سلام اوري، دا غي تعلق په بنا باندې د رخصو کشار اوري، دا غي تعلق په بنا باندې د جزا او سزا محسوسي. د دې ټولو تعلق څنګه غیب سره دی، په دې وجه انسان پاره نه پوي. تر اوسه جماعت ویلې دا غي لنډه خلاصه ده چې قبر کې سزا مشتره، قبر کې جزا مشتره، اصلي جزئي لده، لیکن مونږ دا غي نه په تعلق پويګو اور آگے پر کیفیت کوئی. صحیح جواب دوست پدے کے دار ہے، لیکن دے مطلب دانے چې موږ دے قبر کے عذاب نہ تسلیم ہو. کم حدیث جماعل دے اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو دعا دا دعا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام تخولا، صحابہ کرام بخبل بچو تخولا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بکل کل دا دعا خپل منس کم کولا، تو سلام نمک کے زمونگ دا خلق دایو عجیب کار دے کہ دا سرا خو کتاب نہیں، پویا نہیں، ورسرا علم نہیں، وقتم نہیں دا دین دا پارا، تو دے چیو خبر ہوری دا دیر ناشنا لگی، دیوی دا خبر میں اس ووری دا اس ذکا ہوری تو نابالغ دینی دور، علمی نابالغ دی دا منخلق انہیں پکار آئے تو سرے کم سے کم دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعاگانے خود کی گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با دا مانزہ آخر کے دعا کولا، اللہم انی اعوذ بکا من الغم والحرم، واعوذ بکا من العجز والکسل، واعوذ بکا من غلبت الدین وقہر الرجال، واعوذ بکا من فتنة المحیا وفتنة الممات، اللہم انی اعوذ بکا من عذاب القبر. دا عذاب القبر نظمونگ استدلال لے کہ قبر کے کا عذاب نوے بالفرض، قبر کے خلق روح دی کہ جسک دی، قبر کے خلق جسک دی کہ جسے باندے عذاب نوے زکماویل دا کابر رائے مت تسلیم ہو دے گی، کلکلوی خلقی داغی رائے غلطش، داغی غلطے وجمی وجہ واضح کول پگاری. مثلا تاسو مرگ ستوائے موت، ہر سڑے پدے پوری جدے انسان دا وجود نا ساوزی دیتا مرگ ہوئی، انفقاق الروح عن الجسد. تیو سڑی تو آیا فلانے سڑے بے ہوش شوے دے، اگر تا خلق مروی کہ بے ہوش اور دوئی، یعنی دا موت کہ دا ہچا اختلاف نہیں شد، موت ویلے دیتے شی
چې د انسان د وجود نه روح اوزي هر خوا عاجزي هلته لاړ شي د دې روح وتو ته مونږ موت وایو لیکن لوی لوی خلق سره مثلا مولانا قاسم نانوتوی رحمه الله دا عام علماء دیوبند استاد بلکہ بانی د علوم دیوبند هغه دا فرمایي چې د انبیاء کرام علیهم السلام نه روح نه وزي انبیاء کے ارواح کا اخراج نہیں ہوتا جمال قاسمی دا کتاب ہے ایک ادا لکھی دا انبیاء کرام نه روح نه وزي بلکہ دا غي روح زړه کې راجم شي هغه ته موت وي کله تاسو کې جناب دا چا لیکلي ستانه علاوه دا راي د بل چاشته نه دی چاني دا غلط راي ده یو غلط استدلال له لیکن دا راي ول خپل کړی ده سبب سره چې دومره لوی عالم دومره غټه غلطي کوي دا سبب د روافض یو قول له روافض هغه خلق دی چې صحابه کرامو ته کافر وي هغه وی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کله وفات شو سیدہ فاطمه رااله د خپل پلار میراث غوښتو صحابه کرام هغه میراث ورنکو لہذا د دې ظلم کړل دا یو قول دی روافضو لیکن خبر اصل کې دغه نه ده خبره دا چې سیدہ فاطمه رضی الله عنها د نبی صلی الله علیه وسلم د وفات نه دفن نرستو سیدنا ابوبکر صدیق لراغه ورته ویل مال د فدق باغ راکې فدق یو علاقه ده ایک یو باغ دی هغه د نبی صلی الله علیه وسلم غنیمت کې هغه ته ملو شو په خپل جون کې وته هغه ځان باندې خرج کو خپل خپلوان باندې بهم کو ابوبکر صدیق کو فرمایل قال ابو کے ستا والد محترم فرمایلی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی سے فرمایلی دا چې نحن معاشر الانبیاء مونږه د انبیاء او ډله چې کویو مونږه سم میراث نه پریدو او کوم نه څه شی پاتې شي په صدقه هغه خیراتی یعنی تا ته د فدق با خوخکاری لیکن تا ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمان نه معلوم سیدہ فاطمه رضی الله عنها چې کله وریدل چې دا زما والد محترم فرمایلی لم تتکلمها حتى ماتت هغه بیا تر مرګ پورې د فدق د باغ نوم نه دی دغه پوهه زما پلار فرمایلی دي چې زما کوم میراث را خیرات ده اصل جواب دا غره ابوبکر صدیق چې کوم جواب کړی را کافی دی لیکن مولانا قاسم نانوتوی رحمه الله د ځان نه یو اجتهاد کوي یو کوشش کوي یو سړی غلی کوي هغه ورته ویل دا واری چې پیغمبر د سره مړ نه دی نو زه ولې میراث تقسیم کوم دا غلطه وجه څنګه ده رسول الله صلی الله علیه وسلم داغه روح داغه پزړه کې راجم کړی شو نمړ خو نه دی هغه میراث ولې تقسیمو زمون خلک راغی پیغمبر ژوند دی اصله ونته په جوړ کړه چې ژوند دی نو بیا قبر کې ولې او چې کله هغه ژوند دی نو خلک داغه نه مسائل ولنه تبوسی خبره دانه د خلک خبره باندې نه پوي ځکه ما ویل درې تعلق غیب سره یو سیز دی یو ځای نه مو چې توجبل دی کېږي دا هر سیز تعلق خپل خانه کې وګوره ته پوښ دوبار کې قبر کې عذاب شته دا زمون ایمان دی امام ابو حنیفه رحمه الله فرمایي زمونږ ایماندار نو منو بعذاب القبر تاسو راغو الفقه الاکبر چوغره په کې ویل کېږي چې مونږ عذاب قبر باندې ایمان لرو او بیا قبر ته نسبت ولیکي دا عذاب په دې وایي چې په قبر کې وي لیکن د دې وخت نواله د قبر نه تر آخرت پورې انسان په دې نه پويږي په دې وایي ته بیا برزخ هم وي برزخ باندې پرده عذاب برزخی یعنی قبر کې عذاب شته لیکن انسان پاغه نه پوي تاسو د مقبره ته لړچه ټول قبر نو اوس پړې
یو قبر باندې بتاو سا عذاب یا نیک بدلا خ اجر دا و نه ولی نوی نه دا عذاب برزخی ده جزا برزخی ده انسان پدې پوهې نشي رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه سيزونو سره نورم څه سيزونه ذکر کړی دي داغه تذکرہ ان شاء الله بل ټیم اقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر